راغلی سر تاسو نه ډیره زیات مننه تاسو راتګ زما خپلوان ته زما ډیر غټ سپورټ او تاسو دا نه ثانک یو زکم چې سید مونږه د یو فیل خلوی خو ما تاسو سره کله سکرین نه دی شیر کړی تاسو مونږه سینیئر یې او یقینا چې دلته کې تاسو رالی زما حوصله مو ډیره زیاته مال راکو زه ډیره زیاته خوشاله شم او ډیر عزت مو ماته راو بخښه نه نه کوم غتا ته چې راځ فلم کې کار وکړو بیا به څنګه چلی سر که داسې کریکټرې چې زی پرفارم کولې شم لکه ما فلم کړې ده کریکټر پرفارم کولې شي ولې نه شو کولې زه دا چې کوم ډرس تاسو واجی دا ډرس دی بس بس ټیک دا ما اصل کې زما ول دا نه راخونه باندې کوي چې بس ټیک دا نه نه تاسو ایکسپلین کوم نه نه مې وره کدر پترالم بیا هم تاسو نه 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 داسې زه نه زه کمرشل فلم نشم کولی آرت مووی کولی ما آرت مووی پختو کې نه په دنیا کې نه جوړی کوم کمرشل فلم نه جوړی نه لکه دا کمرشل ګوره دا هر فلم خپل خپل یو سټایل جی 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 ضروري هونه چې کمرشل ته ما زلا و زم غزن کې اکثر دا جی ډریسز بداسي کمرشل فلم هونګه ته وای چې مونږه لکه یکي هر شی وي ضروري نه چې دې کې دې ته مثلا خبر مود لوک ورک یا سیاست یا سو مثلا ولا د کلی جی نیم راتلی شي ته یو نه سر ما ما د ګورګن دیس ما سره جګړه کوي خیر کی زه خیال لري وته کنه دا ګډه اوس ګورګن لکه ما باندې اولري درو روب دې کړ تاسو ما سره باندې لکه روب روب شي ها کوي نه زه خو ها کوم زنه نه کوم لکه زما یو فلم اوسم په نتفلیکس باندې شتا یا ما خدا کې لیکلو اغه کې دا سی هو کنه چې لګي کې ډانس نو صحیح ده لکه دا سی کیسینګ سی دا سی شي نو کنه او نه ایک ایکټینګ او کاغذ سی زنن تاسو آن سکرین وایم چې یس کو دا تا خبره صحیح ده او مثلا غوړ ټیک ټاک کو کو کوي او دا سی نه کوي فلم کې نه لکه ټیک ټاک ما اتن کړي ده اتن وزو کوم اتن ډانس سی کنه مطلب دې تر دې هدا پوری چې ته په کور کې باندې مطلب لایک په فیملی کې واده لکه دا چې لکه تاسو والد صاحب چې کوم فلم نه جوړ کړی کې چې هیروین څنګه کړی یس وای نات ها واه خو سم کی صحیح ده ډن ډن تاسو دواړه به را سره ها موږ وای ټول اوس بیا ټیک ته صحیح ده نو بس ټیک ده ډیر ځات مونږ نه سر تاسو نه ثانک یو صاحب نه جی مطلب دا ستاسو حق ته او ستاسو لپاره راکو پی خبر ده کته دنیا بهر جی کینو مطالعه ده اندر رسو ولی ته زمو د پختو آرټست ته زمو د پختو یو نوم زمو د پختو یو گریس ته ډیر مننه سر دا ور د پاره ثانک یو ثانک یو سر ثانک یو سو مچ ثانک الله مو ملشا د الله پاما الله پاما د دې پروګرام د پاره موږ سره مرسته کړې ده.